خب امروز توپیک ما که هستن دنتال ایندکسز است. دنتال ایندکسز که است بسیار زیاد توپیک مهم هستند، به خاطر که برای ما با آسانی معلومات میشه در کدام مریضی کدام مشکلات است و ای در کدام لیول هستند. مثلا پیریودونتال دیزیزز است و دنتال فلوروسیس است، کریز است. در برای ما معلوم میشه که کاتگوریش کدام است. کاتگوری 1 است، 2 است، 3 است، 4 است. یہ used for recording of dental diseases in general mainly. تنها در اشتکا استفاده میشه و بدین از اشتکا در کلانا هم کم استفاده میشه. خب اول که هستن دنتال کریز است، پیریودونتال دیزیز است، یعنی مرض های بیرک هستند، و فلوروسیس در او که فلوراید زیاد باشه، دندانا خراب باشه، دو پیدا میشه. چهارم که هستن مال اکلوژن است، مطلب دندانایشان که هستن کج و این رقم زیاد هستن، به این خاطر امی دنتال ایندکسز استفاده میشه. خب کانتنتس ما در چیز میخوانیم. اول انترودکشن است، definition, classification of index, ideal requisites of an index, objectives and uses of index, oral hygiene and plaque index. بس همین چیزا oral hygiene است، oral hygiene, patient hygiene performance, plaque index, Tversky, Glemmer, Glickman, modification of the Qualley Hind plaque index. اینا که هستن ساینسدانا هستن، مختلف نامهایشان است که صحیح گرفتام نمیشه. ای دایی مودیفیکیشن آورده، نو تغییرات آورده دایی اندکس ها، چون ای اول که جور میشه برای یک چند دکترها قبول می باشه که ای رقم هستن. باز دیگه دکترها که هستن، ساینسدانا که هستن، اونا دایی تغییر میاره که ای جایم باید این چیزها را ارد شود تا بهتر باشه. این را مودیفیکیشن من میگم، یک چیزی نو دو جور میکنه. Gingival and periodontal indexes as caries index و indexes used in dental fluorosis. Total که است تقریبا دا malocclusion index, points to remember and references. کدام جای باید شما باز بخوانیم. امی دا تاپیک ما شما ایجا میخوانیم و پس از او شما باز انشالله میفهمین. وقتی که در یک کلینیک کار میکنین برای مریضا برای شما میایه، باز آسانی میفهمین این چیزا انشالله. Introduction. Unless you can count it, weigh it or express it in a quantitative fashion, you have scarcely begun to think about diseases in scientific fashion. این لورد کلوین که هستن اینا گفتن که تا وقتی که شما ای را حساب نکنین و میرا در حساب نبیارین، باز می دیزیز ساینتیفیک دیزیزش هستن و صحیح نمیایه بخیر. The teeth and their surrounding structures are so definite, so easy to observe. با آسانی ما و شما میتونیم که ای را ببینیم. And carry with them so much of their previous disease history. و پیش که تاریخچه می مرض ها باشه اونا میتونیم که یاد بگیریم. That the measurement of dental disease is much easier than the measurement of any other form of disease. و اینجا چی میگه که ای را حساب کردن بسیار زیاد در دنتل دیزیزز که هستن بسیار زیاد آسان است نسبتا دیگه مرض ها را. Definition. Index is a graduated scale having upper and lower limits. Index که هستن یک سکیل است، ایرا شمار میکنیم که اینا بالا و پایین نقطه داره، لیمیتس داره. بالا تا کو 1 2 3 4 است، 4 گرید است. پایین که است تا 1 است یا 0 هست. ای از اینا سکیلشان است، حساب میکنیم که with scores on the scale corresponding to specific criteria which is designed to permit
and facilitate comparison with other population classified by same criteria and method. Russell all. ګوره سکیل منګه خطکش ته وایو ښه. index is a graduated scale. خطکش دې ته وایي چې یو شی منګه شمارو، یو دا، دوه دا، درې دا، څلور دا، بیا دې کې چې دي اپر او لوور لیمټس دي، مطلب زیات نه زیات 15 ده، کم نه کم چې دا 0 ده یا 1 ده. صحیح ده؟ نو په دغه طریقه باندې منګه دغه ډینټل ډیزیزز چې دي چې دا په مختلف طبقو کې، په مختلف ښارونو کې، وطنونو کې چې تقسیم شوي دي، هغه موږ په اسانۍ سره شمارلی شو. دویم پوینټ یې چې وایي epidemiological indexes are attempts to quantitative clinical conditions on graduated scale. اپیډیمیالوجي به تاسو ته د تیر لیکچر کې تیر هفته کې هغه ویلي دا چې دا ډیره مهمه ده. نو د دې مطابق موږ کوانټیټیټیو د نمبر مطابق کلینیکل کنډیشنز چې کوم یو دي د یو مریض هغه موږ په دې باندې معیار کوو، شمارو، thereby facilitating comparison among population examined by the same criteria and methods. نو دا فرض کا په کابل کې هم یو مرض ده، همدغه لکه فلوروسیس ده، او بل ځای په هرات کې هم ده. نو د دغه هغه انډیکسز له وجې موږ دواړه په یو ټایم کې د دواړو چې کوم یو سکیل ده هغه په یو وخت کې اخیستلی شو. An index is an expression of clinical observation in numeric values. دا انډیکس چې ده دا د په نمبرو کې موږ ته ښیي observe کوي د clinical observations چې کوم یو دي. It is used to describe the status of individual or group with respect to a condition being measured. نو د یو کس یا د یو منطقې هغه د مرض چې ده هغه موږ ته ډسکرایب کوي، تشریح کوي چې دې کې دغه اوس فلوروسیس د دومره ده، یا کیریز ده په سړیانو کې دومره ده، په ښځو کې دومره ده، په ماشومانو کې دومره ده. دا موږ ته په اسانۍ سره دغه انډیکس سره معلومات کیږي چې د هر یو سپیسیفیک انډیکس دی که نه. The use of numeric scale and a standardized method for interpreting observation of condition results in index code that is more consistent and less subjective than a word description of that condition. نو دغه د هغه چې کوم نومریک سکیل ده په نمبرو باندې، مثلا 0 نه 15 پورې، دا یو سټانډرډ میتھډ دی، سټانډرډ طریقه ده چې هغه مونږ د ابزرو کوو په داسې حالاتو کې چې هغه کې مونږ سره انډیکس کې په اسانۍ سره دغه معلومات کولی شو. Oral indexes are essentially a set of values. Oral indexes دي دا چې دي نمرې دي، 1 2 3 4 5، usually numerical، همدغه 1 2 3 ښي، with maximum and minimum limits. تر ټولو زیات او تر ټولو کم لیمټ منتخي، 0 تر ټولو کم راځي یا 1، 15 تر ټولو جګ راځي. Used to describe the variables or a specific condition on a graduated scale. نو همدغه موږ ته دغه ډسکرایب کوي، تشریح کوي ویریبلز 1 2 3 چې کوم یو دي دغه مرض. نو دا موږ ته په ګریجویټډ سکیل چې موږ کوم یو ده په هغه باندې موږ ته سپیسیفیک کنډیشنز کې خاص مشخص کوي راته. which use the same criteria and method to compare a specific variable in individuals, samples, or population with the same variable as found in other individuals. Let's suppose تاسو کې یو کس راغی کلینیک ته او هلته موږ تاسو فلوروسیس چې کوم یو انډیکس ده هغه شمارو، تا راغی لیمټ یې راغی 3، درېمه کټګري کې. نو که ماته بل مریض راځي هغه هم معلومات کیږي موږ ته چې دغه انډیکس مطابق دې د فلوروسیس لیول چې کوم یو ده هغه 3 ده، 4 ده، 2 ده. نو دا کمپیریزن موږ ته کوي چې د 3 ده د 4 ده. صحیح ده؟ Classification of index دا څنګه موږ تقسیموو؟ Based upon the direction in which their scores can fluctuate, upon the extent to which the areas of oral cavity are measured, according to the entity they measured, or general index. نو په دغه طریقو باندې موږ څلورو طریقو باندې چې دغه موږ کلاسیفای کوو، تقسیم کوو.
چې هغه کې د سکورز د 2-3 مطابق ده upon the extent دې زیاتوالی او کموالی په مطابق ده او انټیټي ده او جنرال انډیکس مطابق based on the direction in which their scores can fluctuate مطلب زیاتېدلی شي کمېدلی شي صحیح ده نو دې سکورز چې کوم یو دي 1-2-3 چې کوم دا ګوره سکورز او دا بل سکیل دا ټول همدغه موږ نمرو ته وایي 1-2-3 4 5 6 دغه مطابق یې کوو reversible index اولینی mere condition that can be changed for example periodontal index اوس یو کس دا د هغه د واورۍ مریضي ده د بیرې نو هغه موږ تغییرولی شو ولې شو یو کس ته د هغه واورۍ نه هغه شوی ده ریسیشن شوی ده هغه موږ بیرته جوړوو یا جنجوایټس ده هغه ته موږ ګولۍ ورکوو سکیرینګ پالش یې کوو هغې سره بیرته برابروو نو دا ریورسیبل انډیکس ده دې کې موږ بیرته تغییرات راوستلی شو irreversible index کوم یو ده index that measures condition that will not change for example dental caries هغه index چې هغه موږ تغییرولی نه شو irreversible لکه irreversible pulpitis ده چې کوم موږ نه هغه خصاب کشي ته ځي دغسې په کیریز کې چې ده 1-2-3 RCT ته لاړ ځي هغه irreversible ده هغه موږ نه شو کولی موږ مجبور یې هلته خصاب کشي وکړو هغه له درد او دې شیانو نه ایسته کړو ولې په پیریوډونټل کې چې دا یا بل کوم انډیکس ده هغه کې موږ تغییرات چې دي راوستلی شو خو irreversible انډیکس کې بیا موږ تغییرات نشو راوستلی موږ مجبور یې هلته یو بل حالات رامنځته کړو یو کس ده غاښې درد ډېر کوي ډېر زیات یې غاښ خراب شوی ده نو هغه ته موږ په اسانۍ سره RCT کولی شو نو دا موږ irreversible انډیکس ته لاړ depending upon the extent to which areas of oral cavity are made نو په خوله کې کومه ایریا چې کوم یو ده دغه موږ شمارو په دې مطابق which وایي full mouth index د ټولې خولې انډیکس غواړو صحیح ده یا simplified index کومه یوه ساحه یو کوادرنټ یوه حصه نو full mouth index کې وایي patient entire periodontium or dentition is measured د مریض مکمل خوله بیره یې چې ده پیریوډونشیم کې موږ سره بیره هم ده او غاښ هم ده چې هغه کې کیریز هم راځي بون لیول هم راځي دغه شیان موږ دې کې معیار کولی شو مطلب فل اورل هایجین انسټرکشنز simplified index چې ده هغه کې څه وایي measure only representative sample of the dental apparatus یو خاصه ایریا ده اوس هغه کې موږ کار کوو چې صرف دغه ځای کې په کار ده موږ معلومات ورکوو یو غاښ دوه غاښه درې غاښه ده simplified ده simple ټوله خوله نه ده according to the entity which they measure disease index the اول decay portion of the DMF index is the best example of disease index نو دا decay portion کومه حصه چې د غاښ کیریس ده مطلب توروالی پیدا کړی ده هغه تر ټولو اسانه یو اگزامپل ده موږ سره symptom index measures gingival or circular bleeding are essentially examples of symptom indexes اوس دا همغه د هغه خبره کوم موږ periodontal diseases خبره کوو دلته measuring gingival or circular bleeding چې دلته په جنجیوا کې موږ جنجیول پروب سره ګورو چې دا وینه کوي نه کوي که وینه کوي دې دغه سکیل چې دا څو پورې ده شپږو پورې ده اتو پورې ده پنځو پورې ده څومره دلته موږ پاکټ لرو پاکټ ډیپت لرو نو هغه موږ ته هغه کوي treatment index felt portion of DMFT index is the best example of treatment index general indexes دې کې چې دي بیا اول simple index ده index that measures the presence or absence of a conditions مثلا plaque index دې کې simple index کې موږ څه شی تشریح کوو یا څه شی شمارو هغه کې د یو مرض شتونواله مثلا plaque ده plaque هم یو مرض ده هغې نه وروسته غاښونه هم نه دي پاک کړي او
وروسته بیا کالکولس تر جوړیږي چې هغه هم آینده کې یو مشکل جوړي. نو دا د سمپل انډیکس یو تر ټولو اسانه اگزامپل ده چې هغه پلاک انډیکس ده چې هغه ریورسیبل هم ده. موږ سکیلینګ او پالش کوو هغه صفا کیږي. Cumulative index that measures all the evidence of condition past and present. DMF index به بیا خیر د مخکې تشریح کوو. نو cumulative index څه وایي؟ د پخواني چې کوم مشکل دی دا اوسنی مشکل دی دا کنډیشن د غاښونو چې کوم یو ده د بیرې ده دا ټول مونږه په یو وخت کې شمارلی شو. Ideal requisites of index تر ټولو بهتر ضرورت څه ده د index؟ simplicity should be easy to apply so that there is no undue time lost during field examination. په کار دا یو انډیکس چې جوړیږي هغه ډیر زیات اسانه وي، ولې چې کوم کله موږ اپلای کوو په مریضانو باندې ګوري چې هلته ماته کوم یو مشکل نه وي. دویمه خبره پکې څه ده؟ no expensive equipment should be needed. مطلب قیمت بیه په کار ده نه وي. اوس بعضې یو شی په هغه په 50,000 افغانۍ هغه خو بیا نه کېږي که نه، ځکه چې خلک غریب وي، پاپولیشن غریب وي، بیا دغه نه کېږي. نو دې لپاره په کار ده قیمت هم ارزانه وي. Objectivity criteria for the index should be clear and unambiguous with mutually exclusive categories. دې کرایټیریا چې کومه یوه ده هغه په کار ده ډېره صفا وي، اسانه وي او mutually exclusive categories. او دې کې مختلفې کټګریانې ورکړي وي چې یو نه تر دوو پورې دا شی ده، دوو نه تر 5 پورې دا شی ده، 5 نه تر 7 پورې دا ده. نو دا په کار ده ډېر داسې اسانه طریقه باندې جوړ شوی. Validity تر کوم وخته پورې په کار ده دا کار وکړي دغه انډیکس کوم یو ایریاز کور کړي که نه. Must measure what is intended to measure. So it should correspond with the clinical stage of diseases under study at the each point. دغه انډیکس کوم یو جوړ شوی ده دا په کار ده هغه شیان موږ ته وښایي سکیل کې یا معیار کې چې کوم یو لپاره دا جوړ شوی ده. So it should correspond with the clinical stage of disease. مطلب یو مرض کلینیکل حالت پکې موږ اسانه سره یا سټیج 1 ده 2 ده 3 ده دا په اسانۍ سره موږ پکې په سټډي کې پیدا کړو په هر وخت کې. دویم یې چې دا 2 components sensitivity ability to detect condition when it is present. مثلا دغه انډیکس کې چیرته جوړیږي دا په کار ده دومره اسانه وي که چیرته مرض موجود وي دا یې ډایرکټ تا ته وښیي چې او دلته دا مشکل شته ده when it is present. مطلب یو مشکل موجود ده او تا ته خوله کې نه ښکاري نو بیا خو یې نسې کتلی که نه دا انډیکس خو بیا اپلای کېږي نه که نه. Specificity ability to not detect the condition when it is absent. او کله چې یو مرض موجود نه وي، اوس کیریز یو مرض ده موجود نه ده، ته خوله ګورې او هلته تا ته چې شی ښکاري نه او دلته ووایي چې ته پکې لیکلي کې چې او دا تورواله شته دا هم شته، نو دغه شیان پکې ډېر زیات مهم دي. په کار دی موږ هر اړخ دا چې ده معیار کړي حساب یې کړي پکې. Reliability څونه په کار ده د اعتبار وړ دي. Should measure consistently at different times and under a variety of condition. مطلب همیشه په کار د میجر وکړي په مختلفو وختونو کې او په مختلفو حالاتو کې. components چې دي دوه دانې components دا لري. enter examiner reliability different examiner record the same result. مطلب مختلف یو تاسو لګیا یاستئ د دغه انډیکس مطابق د فلوروسیس د لیټ سپوز یا د پیریډونټل ډیزیز دا په کار د کوم یو ریزلټ چې تا ته درکوي په کار د هغه ریزلټ ما ته هم راکړي. داسې نه وي چې یو انډیکس جوړ شوی او هغه بیل شوی موږ بیل شوی نو بیا خو ورلډ واید په ټوله دنیا کې دغه موږ په اسانۍ سره اپلای کولی نه شو. نو ریلایبلیټي د انټر ایگزامینر لپاره ډېره زیاته مهمه ده. یو کس په اروپا کې دغه انډیکس استعمالوي او یو کس په افغانستان کې استعمالوي باید ریزلټ سیم وي. مطلب دغه شی په اسانۍ استفاده شي. انټرا ایگزامینر ریلایبلیټي
same examiner record the same result at a repeated attempts. اوس یو کس دا ډاکټر صاحب دا هغه دغه انډیکس استفاده کوي او که څونه لاس واریم یو شی چې په کار د سیم ریزلټ ورکوي د سینه چې یو ځلې یو ریزلټ ورکوي دویم ځلې بل ریزلټ ورکوي دریم ځلې بل ریزلټ ورکوي نو دا شیان پکې ډېر زیات مهم دي precision ability to distinguish between all increments په کار د په هر څه کې د معلومات چې کوم یو دي د هغې تغییر پیدا کړي چې دې کې چې تغییرات شته ده نشته ده په هر حالت کې acceptability safe and not demeaning to the object to the subject مطلب په کار د مریض ته دا مشکل پیدا نه کړي چې دا تاسو ولې کوئ دا دونه اوږد پروسیجر دا مریض درنه پکې خوشحاله نه وي نو دې ته هم په کار د ډېر زیات فکر وشي quantifiability the index should be amenable to statistical analysis and interpretable index په کار د statistical analysis چې کله موږ ریسرچ کوو مثلا موږ یو 200 کسانو کته periodontal disease کې دغه index په کار د الټا statistical analysis کې کوم یو چې موږ په بل ورسې ډاکټر صاحب ولی شاه لیکچر درکړی و اپیډیمیالوجي کې د هغه مطابق په کار د ماته صحیح ریزلټ راکړي amenable په کار د acceptable وي ټولو جیانو کې objectives and uses of index اوس موږ دې objectives ولې موږ هغه کوو ضرورت یې څه ده استعمالوي ولې for individual patients یو مریض ته موږ استعمالو مطلب یو مریض راغی ما ورته استعمال کړ دویم ریسرچ موږ غواړو چې په پیریوډونټل ډیزیز کې په کابل کې په ارزان قیمت کې یا شارینو کې یو ریسرچ وکړو یو تحقیق وکړو نو هلته چې موږ ته کوم یو مریضان راځي هغوی کې موږ لیکو چې دا مریض وي دا مشکل دا مریض وي دا مشکل دا ټول راخلو موږ اس پی اس اس یو پروګرام د دې ریسرچ لپاره هغه کې موږ ته سټیټسټیکل ډیټا راکوي په کار د هغه کې دا اکسپټیبل وي مختلف غلطه ډیټا درنه کې 200 کسان موږ چک کړل په 200 کسانو کې موږ ته وښیي چې 50 کسانو چې دا اوورال هیلث خو اورال کیویټي پیریډونټل ډیزیز د 50 کسانو چې هغه دا جنجوایټس و د 50 کسانو چې لوکلایزډ اګریسیو پیریډونټایټس و دغه سه مختلف هغه په کار د موږ ته راکوي ان کمیونټي هیلث او د یو منطقې د صحت د خلکو د صحت لپاره کار د استفاده سي په دغه شیانو کې دغه انډیکسز چې دي دا استعمالیږي نمبر 1 for individual patient provide individual assessment to help patient recognize and oral problems ها اوس دې سره موږ په اسانۍ سره شي کولای سو موږ یو مریض نه پوښتنه وکړلې د خپل مو کتله دا موږ ته په اسانۍ سره دا ویلی سي چې د مریض پیریوډونټل بیره کې دا مشکل ده هغه مریض هم په اسانۍ سره پوهېدلی سي چې وایي ما دغه مشکل ده reveal degree of effectiveness of present oral hygiene practices په کار د ماته دا هم وښیي چې دغه مریض اورال هایجین چې کوم یو پریکټس کوي مطلب غاښونه برش کوي غاښونو صفایي خیال ساتي هغه څونه مفیده ده فایده یې ورته کړې ده په کار د دغه انډیکس ماته دا شیان وښیي motivation and preventive and professional care for control and elimination of the disease او په دې کې ګوره اوس لیټ سپوز یو پیشنټ راغی هغه ما پیریوډونټل انډیکس باندې معلومات وکړو د پلس دا ډیره صفه ډیره ښه وه نو ما ته زه مریض ته وایم چې دغه پیریوډونټل انډیکس وایي چې تا خوله ډیره پاکه ده پلاک نسته کالکولس نسته کیریز نسته د دې سره موټیویټ کیږي مریض او پریونټ کوشش کوي نور هم د خولې ډیر زیات صفایي خیال وساتي ان ریسرچ په ریسرچ د تحقیق بخش کې موږ دا شی لپاره استعمالو determine baseline data before experimental factors are introduced determine baseline data هغه بنیادی ډیټا موږ ته ښیي before experimental factors are introduced دې نه مخکې چې موږ تجربوي کار شروع کړو هغه نه مخکې موږ ته هغه بیزلاین ښیي
measure the effectiveness of specific agents for prevention, control, or treatment of oral conditions. نو موږ ته دا هم ښیي چې دغه خاص preventive چې کوم measures دي د oral condition کې دا هم موږ ته ښیي چې څونه مفید ثابته کیږي. measure the effectiveness of mechanical devices for personal care. نو د ځان لپاره هم دغسې یو ډېر هغه موږ ته معیار کوي وایي موږ ته په ریسرچ کې measure the effectiveness of mechanical devices for personal care ځان د صحت کې هغه لپاره. In community health shows prevalence and incidence of condition, baseline data for existing dental practice, assess the need of community, compare the effects of a community program and evaluate the results. دغه څلور پوینټس دي دغه موږ ته ښیي کوم یو نمبر 1 shows prevalence and incidence of condition. نو یو حالت موږ ته ښیي په کمیونټي کې چې دلته کوم مرضونه انسیډنس یا کوم کنډیشن موجود ده. بیزلاین ډیټا فار existent dental practices موږ ته دا هم ښیي چې کوم یو شته کلینیکونه موږ په هغه کې لرو په ساحه کې. assess the need of the community او د سره د کمیونټي یعنی د منطقې د خلکو ضرورت هم پوره کوي. compare the effects of community program and evaluate the results. او دغه ریزلټ د شیان چې دي evaluate کوي ارزیابي کوي. index is used for oral hygiene assessment. oral hygiene د خولې د صفایي لپاره چې کوم یو انډیکس استفاده کیږي هغه کې چې دا oral hygiene index, simplified oral hygiene index, patient hygiene performance او Turisky Gilmore Glickman modification of the Guiglihine plaque index. نو دغه څلور انډیکس چې کوم یو دي کنه درې انډیکس پیشنټ هایجین پرفارمنس هم پکې ښیي. نو دغه موږ ته هغه کوي دغه عکس که تاسو وګورئ کنه اورل هایجین مطلب دا ده چې یو کس د خپلې خولې صفایي څونه خیال ساتي. اوس دغه دې مریض دا بیره وګوره تکه سره ده صحیح ده، غاښونه یې وګوره دلته ټول پلاک او کالکولس پکې نښتی ده. نو دغه لپاره پیشنټ هایجین پرفارمنس مهم ده. اورل هایجین انډیکس ډېر زیات مهم ده چې دا په کوم لیول کې ده. اورل نمبر 1 وایو موږ اورل هایجین انډیکس دا په 1980 کې جوړ شوی ده. اول ځل لپاره جان سی ګرین اینڈ جیک ورمیلیان in order to classify and assess oral hygiene status. دې دواړو کسانو دغه کلاسیفای کړ، تقسیم کړ، جوړ کړ چې د اورل هایجین سټیټس موږ ته معلومات سي، خولې د صفایي حالت موږ ته معلومات سي. simple and sensitive method for assessing group or individual oral hygiene quantitatively. نو دا simple او sensitive methods چې کوم یو دي اساسي طریقې د یو ګروپ of people یا د یو کس مطلب ډیر کسان یا د یو کس هایجین کوانټیټیټیولی موږ ته په نمبرو کې 1 2 3 4 5 6 7 څونه کسان دي دغه اورل هایجین انډیکس موږ ته ښیي. It is composed of two components. دو شیان نه دا جوړ ده، ډبرس انډیکس او کالکولس انډیکس. صحیح ده. rules of oral hygiene index. دې rules regulations چې شي دي only fully erupted permanent teeth are scored. oral hygiene index کې تر ټولو اول پوینټ دوی چې شي لیکلی چې ټول permanent دایمي غاښونه راوتي نو بیا دغه انډیکس دا اپلای کیږي. دویم نمبر کې چې شی وایي third molars are and incompletely erupted teeth are not scored because of the wide variation in hygiene of clinical crowns. دلته شی وایي د عقل غاښونه دا پکې نه حسابېږي او هغه غاښونه چې کوم یې پوره نه دي راختلي. مثلا یو ماشوم دا هغه 12 کلن ده، د هغه تھرډ مولر چې ده د عقل غاښ نه ده راختلی او یا یې سیکنډ مولر لا نه ده راختلی. نو دغه غاښونه چې دي دا په دې انډیکس کې نه موږ نه شمارو. The buccal dream number, the buccal and lingual debris scores are both taken on the tooth in a segment
having the greatest surface are covered by debris. debris همدغه خیره چې کوم یو دا پلاک دا شیان ته چې دی خوراک نه خطي هغه نه خطي دي ته debris وایي. نو وای د بکل دغه د بکل او لینګول د ژبې طرف ته او د شونډو طرف ته یا د چیک طرف ته چې کوم یو ساحه ده دا دواړه په دې کې اخیستل کیږي. څلورم the buccal and lingual calculus scores are both taken on the tooth in a segment having the greatest surface area covered by supragingival and subgingival calculus. اوس بیا هم هغه خبره کوي چې د ژبې طرف ته یا د بکل طرف ته ووري د چیک طرف ته شونډو طرف ته کومه ساحه ده دغه ساحه په کې حسابيږي او سوپراجنجایول مطلب د ووري لپاسه څونه کالکولس پروت ده او سب جنجایول کالکولس او ووري نه لاندې څونه کالکولس پروت ده نو دا په دې کې حسابيږي. was the debris index ګوره دا عکس به تاسو ته ښکاري دغه کناین ده د کناین کې 0 no debris or stain present دلته debris موجود نه ده خو مطلب خوراک نه ده نښته کالکولس نشته پلاک نشته ده. دویم پوینټ د debris index شوی soft debris covering not more than 1/3 of the tooth surface or presence of extrinsic strains with other debris regardless of the area covered. مطلب درېمه حصه د غاښ چې کوم یو دا lateral غاښ که تاسو وګورئ دویم اول پوینټ کې نو دلته لیکي soft debris covering not more than 1/3 of the tooth surface. نو درېمه حصه دا غاښ په درې ځایه تقسیم کړی یو دوا او درې نو دغه درېمه حصه چې د دې کې نرم debris خوراک پلاک یو شی موجود ده خو ټول غاښ نه. دویم پوینټ چې شوی soft debris covering more than 1/3 but not more than 2/3 of the exposed tooth. دې کې وایي مطلب یو غاښ په درې حصو کې تقسیم کې نو درې حصو کې دوه حصې غاښ دغه حالت نیولی مطلب debris موجود وي خوراک هلته موجود وي پلاک موجود وي دا پکې حسابېږي. دریم چې دا soft debris covering more than 2/3 of the exposed tooth surface نو دا تقریبا ټول غاښ ښیي هسې کومه حصه ډېره لږ پاتې هسې نشي ویلی ګوره دا زیړه حصې تاسو ته که ښکاري نو دا موږ ته تشریح کوي چې دلته دونه ډېر کالکولس یا خوراک پروت ده او دلته دومره. دویم نمبر باندې موږ سره دا کالکولس انډیکس ده ښه. اوس دلته د چپ طرف ته عکس کې تاسو وګورئ سوپراجنجایول کالکولس دلته موجود ده دغه نسواري رنګ کې دا چیرته دا د وورۍ له پاسه ده دغلته دوه ډاټس دي په دغه څلورو غاښونو کې دریم نمبر چې کوم یو ده ګوره دوه ډاټس دي او دلته یو لاین ده په ګرین رنګ کې دا سب جنجیول کالکولس ده مطلب دا وورۍ نه لاندې ده. نو د دغه انډیکس کالکولس انډیکس مطابق موږ چې وایي 0 no calculus present at all په غاښ کې بیخي کالکولس شته ده نه. اول شوی supragingival calculus covering not more than 1/3 of the exposed tooth surface مطلب په درې حصه د غاښ کې یوه حصه کې کالکولس موجود ده او نور غاښ چې ده بیخي روغ جوړ ده. دویم پوینټ هیڅ شوی supragingival calculus covering more than 1/3 of but not more than 2/3 of the exposed tooth surface or presence of individual flakes of subgingival calculus around the cervical portion of the tooth or both. دلته وایي دوه په درېمه حصې نه زیات مطلب نیمایي غاښ تقریبا راځي دې کې کالکولس موجود وي او دې نه زیات نه وي هغه سبجنجیول وي که هغه سروایکل پورشن پورې وي مطلب د وورۍ د حصې پورې. دریم پوینټ دی کالکولس انډیکس شی وایي supragingival calculus covering more than 2/3 of the exposed tooth surface or a continuous heavy band of gingival calculus around the cervical portion of the tooth or both. دې کې دغه عکس ښیي دوی چې continuous band موجود وي
نیم نه زیات غاښ چې دا هغه کالکولس ولري او سب جنجیول هم موجود وي لکه څنګه چې د چپ طرف ته دې دوه غاښونو کې لیکلي دي سب جنجیول لاندې له وورۍ نه دې ته سب جنجیول وایي. نو دا موږ دوه انډیکس شول یو کالکولس انډیکس شو دا یو ډبرس انګلیس ډبرس انډیکس چې کوم لږ مخکې ویلې. اوس کالکولیشن یې کوو D1 BS LS number of segments, central incisors, and BS plus LS number of segments, oral hygiene instructions, DI plus CL, DI and CL range from 0 to 6. Maximum score for our segments can be 32 for debris or calculus. Oral hygiene range from 0 to 12. Higher the oral hygiene, poorer is the oral hygiene of the patient. مطلب دا ده چې دا موږ څنګه کالکولیټ کوو څنګه شمارو. صحیح ده. میکزیمم چې دا دلته دی په ډبرس انډیکس کې او کالکولس انډیکس کې ورته ویلي دي او اورل هایجین چې دا هغه 0 نه تر 12 پورې ده. higher the oral hygiene poorer is the oral hygiene of the patient. مثلا یو مریض دا د هغه انډیکس کې چې دا کالکولس یا ډبرس انډیکس چې دا ډیر جګ راغی زیات راغی نو هغه بیا اورل هایجین چې دا خراب ده poorer ده. simplified oral hygiene index. John C. Green and Jack R. Vermillion په 1940 کال کې دغه انډیکس جوړ کړ. only fully erupted permanent teeth are scored. صرف دایمي هغه غاښونه چې ټول مکمل راغلي راختلي مکمل په اکلوژن کې مطلب یو کس په خوراک کې هغه غاښونه پکې شمارل کېږي. natural teeth with full crown restorations and surface reduced in height by caries or trauma are not scored. دا اوس دلته په دغه simplified کې مهمه نقطه دې څه ده. natural teeth with full crown restorations مطلب یو کس خپل غاښ دا خو هغه ته پوخ ورکړی ده and surfaces reduced in height by caries او هغه غاښونه چې کوم یو تورواله خراب کړي او هغه کم سوی هغه غاښ لږ راټیټ سوی or trauma یا یو موټر وجنګېده یا جنګ وسو غاښونه مات سو هغه غاښونه په دې کې بیا نه حسابېږي. and alternate tooth is then examined. نو د هغه په ځای د هغه موږ نه حسابو بل حسابو بل غاښ. دا ګوره دلته 161718 1121 26 2728 36 3738 31 41 46 4748. ګوره که دا تاسو تیر ځل چې ما کوم لیکچر ورکړی و هغه کې ما تاسو ته FDI سیستم یونیورسل سیستم دا مې درته تشریح کړي ول. دا د هغه مطابق دویم دغسې کړی لیټ سپوز دوی دا خبره کوي دلته چې دغه 26 چې دا کراون شوی ده مطلب پوخ شوی ده نو دا غاښ بیا دلته په سمپلیفاید انډیکس کې چې دا غاښ نه حسابېږي بیا 2728 حسابېږي. دلته 36 ده دا کراون شوی ده یا 31 ده دا کراون شوی ده نو دا بیا نه حسابېږي بیا دا نور غاښ نه حسابېږي. calculations and interpretations. نو دغه همدغه طریقه ده او دې کې مونږ ته وایي چې چا اورل هایجین سکور چې دا 1.3 نه تر 3 پورې نو دا فیر ده مطلب گزاره کوي. ګډ چې دا ګوره اورل هایجین رینج فرام 0 to 6 اخري لکې ته راسي ښه نو 0 نه تر 1.2 پورې ښه ده 1.3 نه تر 3 پورې چې دا فیر ده گزاره کوي. پور خراب چې کوي او هایجین ده هغه 3 یا نه واخله تر 6 پورې کوي چا
په دغه انډیکس کې سکور سمپلیفاید انډیکس چې کوم یو ده په دې کې راغلو نو هغه بیا پور ده، مطلب د خپل صفایي حالت خراب ده. خدا من کم حالاتو کې استعمالو. widely used in epidemiological study of periodontal diseases. دغه epidemiological studies چې دي خا دا ډېر یو مغلق سبجیکټ ده، ډاکټر صاحب ولی شاه به درته ښودلی. دا ټول ریسرچ پورې ده. یو ریسرچ چې ته کوې، تحقیق چې کوې یو ساحه کې، مریضان ګوري یا ساختماني کارونه یا هر یو چې یو شی ګوري ریسرچ لپاره، هغې ته اپیډیمیالوجیکل سټډیز وایي. نو په ډینټسټري کې مونږه بیا کمیونټي ډینټسټري کې دا ډېر زیات استعمالوو. widely used in epidemiological study of periodontal diseases. د واورۍ چې کوم یو مرض د هغه کې استعمالیږي. دا useful in evaluation of dental health education program. د غاښونو د ارزیابۍ کې ډېر زیات استعمالیږي. مطلب یو مکتب ته ځئ، تاسو هلته ماشومانو د خوله ګورئ، هلته دا انډیکس نه استفاده کوئ او وایي چې دغه ماشومانو مونږه غاښونه وکتل او یو ډینټل فری ډینټل کیمپ هم لګولی او هلته ورغلي ټول ماشومان هم وکتل، د هغوی غاښونه چې دي په دغه حالت کې دي. نو دا تا ته مکمل معلومات درکوي چې کله ته سیسټم ته لاړ شې، هلته دا ډیټا انټري کې تا ته وایي چې 20 ماشومانو دا حالت و، 50 ماشومانو واورۍ داسې وله، ټول دغه شیان درته وایي. evaluating the efficacy of toothbrushes. evaluate an individual level of oral cleanliness. یو چا د غاښونو صفایي ارزیابي کولی شو پکې، او دې نه علاوه څوک غاښونه برش کوي نه برش کوي. ځکه چې یو ماشوم ته ګورې نو هغه خوله تا ته ښکاري چې غاښونه یې صفا دي، یا خوراک کړی ده ښه ډېرې غاښونه خیرن دي او راغلی ده دلته ناست ده. ښه، دریم نمبر ته راځو، پیشنټ هایجین پرفارمنس یا PHP index. Introduced by Poshadley, AG and Haley J.V. په 1988 کې دغه دواړو دا راوړ دا سیسټم PHP index چې کوم یو ده. Assessments are based on 6 index teeth. دې کې سیدي صرف 6 غاښونه حسابېږي، زیات نه. The extent of plaque and debris over a tooth surface was determined. نو دې کې معلومول چې غوښتل دوی ویلې چې پلاک دغه ډبریس یعنې خوراک دا څنګه موږ معلومولای شو. 1.6 buccal, 1.1 labial, 2.6 buccal, 3.6 lingual, 3.1 labial and 4.6 lingual. Procedure is shared. Apply a disclosing agent before scoring. Patient is asked to wash for 30 seconds and then expirate but not rinse. Examination is made by using a mouth mirror. Apply a disclosing agent before scoring. Patient is asked to swish for 30 seconds and then expectorate but not rinse. خوله لږ اوبه پکې واچوه او توی کړه، خو رینس کوې به یې نه، لکه څنګه چې موږ غرغره کوو. Examination is made by using mouth mirror. منګه دا د غاښونو چې کوم یو آینه ده په هغه باندې examination کو چک کوو. Each of the 5 subdivision is scored for presence of stained debris. نو د هر یو 15 حصو کې چې کوم یو ده دا تقسیم ده، هغه کې منګه بیا چک کوو سټین او debris چې کوم دی دا کوو. 0 چې دا نو debris، مطلب کوم سټین یا خوراک دا نسته ده. 1 چې دا debris definitely present، هلته موجود ده.